subscribe for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम. په پریویس لیکچر کې موږ په ګیشیس ایکسچینج ان لنګز باندې خبره سٹارټ کړې او په هغه کې موږ فرست کمپوننت ایر پیسج وی ډسکس کړی و چې موږ ویلو چې د نوسترل نه د نوز نه سٹارټ کیږي او بیا پیرنګس لارنګس ټریکیا برونکای برونکیولز او الیولای باندې چې کوم دی بیا ختمیږي. ٹھیک شو. نن دا هغه کې چې کوم دی دویم کمپوننت دی چې هغه د لنګز په هغې باندې به خبره کوو چې لنګز څه شی دی، لنګز سټرکچر څنګه دی او په دې کې بیا دننه ګیشیس ایکسچینج په لنګز کې څنګه کیږي. نن به دا انشاءالله ډسکس کوم. ګوره یاد ساتئ که نه لنګز چې کوم دی که په لنګز باندې موږ خبره وکړو نو لومبی موږ خبره کوو چې د لنګز د دې لوکیشن چېرته دی. نو ګوره یاد ساتئ لنګز چې کوم دی د دې لوکیشن چې دی که نه لوکیشن نو دا موجود دی په توریسک کیویټي کې. په توریسک کیویټي کې چې کوم دی دا موجود دی. لنګز په توریسک کیویټي کې موجود دی. ټیک شو. او که دغه شان موږ د دې خبره وکړو د پروټیکشن چې دی د کم ځای نه پروټیکشن میلاو دی، د پروټیکشن خبره موږ وکړو نو پروټیکشن دې تر ډېرو طرفونو نه میلاو دی ځکه چې دا دی یو نازک ارګن او چې نازک ارګن دی نو پروټیکشن خو به دې ته پکاري، خامخا کافي پروټیکشن به ورته پکاري. نو پروټیکشن دې ته د مختلف قسم ځایونو نه میلاو دی. ګوره که زه د بره نه وګورم د بره نه او د سایډز نه دې ته چې کوم دی مختلف قسمه چیسټ مسلز دي، دلته مسلز دي هغه ولې چې کوم دی سپورټ ورکوي. دغه شان که زه د سایډونو نه وګورم که نه د سایډ نه د بره نه او سایډونو نه م ولې چیسټ مسلز پروټیکشن ورکوي، خو که زه سپیسیفیک ته راشم او زه د سایډ نه وګورم که نه نو د سایډونو نه مخکې وروسته چې کوم دی دې له پروټیکشن ورکوي څوک ریبز والا ورکوي. ریبز والا پروټیکشن ورکوي د سایډ نه. ټیک شو که نه. دغه شان که زه ووایم چې مخامخ ولې څوک پروټیکشن ورکوي نو دلته یو بون دی چې هغې ته موږ وایو سټرنم. ټیک شو که نه. نو د وینټرل سایډ نه وینټرل وایي مخامخ ته، د وینټرل نه چې کوم دی وینټرل مخامخ ته وایي، د وینټرل نه چې دی ریبز پروټیکشن ورکوي. دغه شان د ډورسل وایي شاته، د شاته نه چې کوم دی نو بیک بون پروټیکشن ورکوي. ټیک شو. بیک بون والا پروټیکشن ورکوي. او که زه ووایم د ډاون مطلب د لاندې طرف نه نو د ډاون نه ولې چې کوم دی ډایفرام پروټیکشن ورکوي. ډایفرام اوس څه شی دی؟ ډایفرام یاد ساتئ ډایفرام چې کوم دی یو تک مسکولر وال دی. دا چې کوم دی یو تک مسکولر وال دی. او دا موجود چرته دی؟ دا چې کوم دی د دې لنګز نه لاندې موجود دی او لنګز چې کوم دی پروټیکشن ورکوي. ټیک شو که نه. بیا موږ میکانیزم اف بریتینګ چې وایو په هغې کې بیا د ډېر رول دی. خو زه د لوکیشن نه ویم چې ډایفرام کوم ځای کې ډایفرام بالکل داسې وي ډوم شیپ وي داسې وي دلته موجود وي بالکل دا موږ سره ټک غوندې دا ډایفرام دی، دا موږ سره دی ډایفرام. نو دا چې کوم دی د لنګز ته چې کوم دی د خپل سایډ نه پروټیکشن داسې میلاو شوی دی. خو موږ په دې لنګز کې د ممبرینز خبره وکړو چې یاره په دې کې ممبرینز کم دي. ممبرین نو یا ساتئ په لنګز چې کوم دی دا جوړ دی د ډبل ممبرین نه. لنګز چې کوم دی دا جوړ دی د ډبل ممبرین نه او دغه ډبل ممبرین ته چې کوم دی موږ څه وایو پلیورا ورته وایو. پلیورا. ټیک شو. داسې دی ګورئ ورته. فار ایگزامپل دا لنګز دی. صحیح شو. نو دا لنګز ما چې کوم دی دې نه ګیر چاپېره یو لیر تاو کړی خو د دې نه اصل کې داسې ډبل ممبرین دي داسې دقه شان وي داسې ګوره ډبل ممبرین دی. ټیک شو که نه. نو په دې ډبل ممبرین کې که تاسو وګورئ که نه دې دواړو ډبل ممبرین ته موږ پلیورا وایو او په دې ډبل ممبرین کې یو کیویټي دی دې ته کیویټي دې ته موږ وایو پلیورل کیویټي. پلیورل کیویټي خالي ځای دی که نه کیویټي ده نو موږ ورته پلیورل کیویټي وایو. ټیک شو. او په دې پلیورل کیویټي کې بیا فلویډ موجود دی، لیکوډ پکې موجود دی، یو سټیکي غوندې فلویډ په دې کې موجود دی. هغه فلویډ ته موږ وایو په دې پلیورل کې دننه بیا موږ سره فلویډ دی او هغه فلویډ ته موږ څه وایو هغې ته موږ وایو پلیورل فلویډ. پلیورل فلویډ. اوس د دې پلیورل فلویډ کار څه دی؟ د دې کار دا دی که نه چې کله دا لنګز ایکسپینډ کیږي که نه او کنټریکټ کیږي کنټریکشن او ایکسپینشن به کیږي کولاویږي بندیږي موږ ساه اخلو د داسې هسې کیږي که نه نو چې دا په اسانه باندې کیږي. دا فلویډ نه دی دا د دې دغه د لنګز دا فنکشن اسانه نو سمپل د دې پلیورل فلویډ کار څه دی؟ سمپل کار دا دی چې is the work of
یعنی ایز مطلب اسانه د فنکشن اف لنگس د لنګز دا فنکشن چې کوم دی دا اسانه بس سمپل کار دی ټیک شو دا پکې دی د پاره دا خو موږ سره چې کوم دی د لنګز باره کې خبرو یاد ساتي د انسان په واړی کې چې کوم دی ټو لنګز وي دغه شان دغه پروټیکشن د مخامخ نه چې کوم دی نو هغه سټرنم ولا ور کړی دی سایډون نریبز ور کړی دی برنم مسلز دی بیا لاندې نه چې کوم دی ولا ډایفرام پروټیکشن ور کړی شاته نه ولا چې کوم دی ډورسل سایډ نه ولا ورټیبل کالم ور کړی دی ومنګه د دې سټرکچر تر شو چې سټرکچر یې څنګه دی دنه نو سټرکچر چې کوم دی الریډي دینه ډبل ممبرین ته او د پلیورل وته وي هغه کې دنه فلویډز وي هغه ته پلیورل کیویټي او پلیورل فلویډز وي او دا پلیورل فلویډ چې کوم دی دا دغه فنکشن اسانه دا پلیورل فلویډز په دې بلو رنګ کې ډرا کومه په دې کې داسې فلویډز او دې ته موږ سو یو پلیورل فلویډ دې ته موږ پلیورل فلویډ وایو ټیک شو کنه صحیح شو اوس کوزرا شمه دنه سټرکچر ته او زه پکې ایکسپلین کوم چې په لنګز کې ګیشیس ایکسچینج څنګه کی زه به ټاپک نوم ورکوم چې ګیشیس ایکسچینج دا پکې یو ټاپک شي دا پکې یو ټاپک شي چې زه وایم ګیشیس ایکسچینج مونږ په ګیشیس ایکسچینج کې لګیا یو خو هیومن کې اوس په هیومن کې په لنګز کې دا ګیشیس ایکسچینج څنګه کی نو دا نن ان شاء الله ډسکس کوو چې دا به څنګه کی ټیک شو دا ډیر اسان دی ګوره یاد ساتئ په انسان کې چې کوم دی کنه د انسان په یو لنګز کې تاسو ته مخکې ویلو ډیر زیات چې کوم دی دغه دی دا الویولای دی واړه سټرکچر دی پاوچ لای سټرکچر دی ما تاسو ته ایر پیسج ویلی ایر پیسج په څه ختمې ده په الویولای باندې سٹارټ شوی و د نوز نه پارنکس لیګنس ټریکیا برونکایولز او بیا اخر کې سیکنډ پرایمری برونکیول سیکنډری برونکیول ټرشری برونکیول او اخر کې په پاوچ لایک سټرکچر بنچز اف گریپس باندې بل ختم شو ټیک شو چې هغه ته موږ یو ته الویولس وی او چې کله وډیرو نو موږ ته الویولای وي په یو لنګز کې دا ډیر زیات وي نو موږ ته الویولای وي ایز ا هول ټیک شو او دې سټرکچر بالکل د بنچز اف گریپس نه د انګورو یو غونچک په شان وي دا غي سمپل مازل ته چې کوم دی تاسو ته یو سمپل سټرکچر ډرا کړی دا ما یو راغسته لکه دا یو الویولس دی دا یو الویولس دی الویولس دا ما سره یو دی یو الویولس دی ټیک شو اوس په دې کې موږ ګیشیس ایکسچینج ډسکس کوو چې مطلب دا ګیسز دنه بلډ ته څنګه ورځي او د بلډ نه د الویولای ته بیا څنګه راځي او موږ یې څنګه بهر راوباسو ټیک شو دا اوس کمپلیټلی ډسکس کوو ګوره یاد ساتئ کنه خو تاسو وګورئ چې کله مونږه سا واخلو چې کله مونږه انهیلیشن وکړو سا مونږ واغسته کله چې مونږ سا واغسته مونږ پرش ایر دننه کو لنګس ته چې پرش ایر هم دننه کو نو هوا وګورو داسې راشي نوز ته بیا دا به راشي پیرنګس لینس ټریکیا برونکای داسې به راشي ټیک شو راورسئ به ځان چېرته د پاوچ لایک سټرکچر الویولس ته به ځان راورسئ اوس په دې الویولای کې که تاسو وګورئ اکسیجن لیول مونږ خو سا اغستی که نه نو پرش ایر دی او پرش ایر کې اکسیجن څه وي اکسیجن ډېر زیات های وي مونږ وایو چې یاره مونږ کله سا واخلو چې کله مونږ انهیل کو انهیل دوران کې په انهیل دوران کې په الویولای کې په الویولای کې چې کوم دی نو پرش ایر وي پرش ایر څه مطلب پرش ایر هغه ایر ته وایي چې په هغې کې چې کوم دی اکسیجن لیول دا پکې های وي او کاربن ډای اکساید لیول دا پکې چې کوم دی لو وي دې ته موږ وایو پرش ایر نو ګوره د انهیلیشن په دوران کې اکسیجن لیول دلته په دې الویولای کې ډیر دی او کاربن ډای اکساید چې کوم دی د هغې لیول کم دی ټیک شو که نه خو د دې نه دا اوس یو بال په شان دا خو یو بال لایک سټرکچر لکه د انګورو څنګه سټرکچر د هغې نه ګوره د دې نه ګیر چاپېره کیپیلریز تاو شوي وي الټریولز چې کوم دی داسې مطلب کیپیلریز دې ته راغلي وي مختلف قسمه کیپیلریز دې ته راغلي وي ټیک شو اوس دې ته دا کیپیلریز راغلي وګوره دې کې دا واړه واړه ډیوایډ شوي دي دا یو ما په ګرین ډرا کړی دی په ګرین مې ډرا کړی په ګرین مې ځکه ډرا کړی چې دلته دا کم بلډ دی که نه دا دلته چې دا کم کیپیلریز راغلي او دا د دې الویولای نه ګیر چاپېره تاو شوې ده نو په دې کې که تاسو وګورئ که نه په دې کې چې کوم دی دلته چې کوم دی نو اکسیجن دلته اوس پرش ایر نه دی ځکه چې په دې کې اکسیجن څه دی کم دی او کاربن ډای اکساید څه دی هغه دلته سیوا دی دا ایر د کوم ځای دا بلډ د کوم ځای نه راځي دا د مختلف قسمه باډي پارټس نه راځي ټیک شو دا د باډي پارټس نه دا راځي بیا لنګ هارټ ته راشي د رایټ سایډ ته راشي رایټ سایډ یې واپس دی دغه ته راولېږي دا بلډ د لنګس ته چې هلته دې سره اکسیجن میلاو شي په دې کې د باډي نه ګیر چاپېره مختلف قسمه کاربن ډای اکساید په سیل کې خو ریسپایریشن شوي نو هلته کاربن ډای اکساید جمع شوي کاربن ډای اکساید بلډ ته راشي بلډ چې کوم دی راشي هارټ ته او هارټ نه رایټ طرف یې راولي دی لنګس ته
نو دغه رایټ طرف نه کیپیلریز چې کوم دی راغلي دی لنګس څه د پاره راغلي چې د فرش ایر نه موږ خو بس اغستی کنه چې د فرش ایر نه ورته اکسیجن میلاو شي. نو اوس ګوره دلته چې کوم دی په دې دا ته یو قسم ته وایي چې ګنده بلډ ورته موږ دلته داسې وایو. په دې بلډ کې فرش ایر نه دی، ولې اکسیجن په ډېر زیات کم دی، کاربن ډای اکساید په ډېر سیوا دی او کاربن ډای اکساید خو زموږ لپاره دی خطرناک. نو دا خو لرې کول غواړي، دا به د دې پروسس په ذریعه باندې واپس بهر ایستل غواړي. نو دلته یو سمپل پروسس کیږي چې هغې ته وایي ډیفیوژن. تاسو ته ما په اول ورځ هم خبره کړې وه، بار بار مې ته ویلي چې ګیشیس ایکسچینج کو په پلانټ کې دی او په منګ کې دی، نو دا په ډیفیوژن پروسس باندې کیږي. څنګه ډیفیوژن کیږي؟ ډیفیوژن موږ څه ته وایو چې د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته تلل. بس سمپل دې ته موږ وایو د ډېر نه دلته یو څیز دی هغه دلته ډېر دی او هغه د ډېر نه په خپله باندې لږ ځای ته ځي، ته موږ دغه وایو ډیفیوژن وایو. دلته هم ډیفیوژن کیږي. وګورئ اوس دلته چې کوم دی اکسیجن لیول په دې الویولای کې ډېر زیات دی، ډېر زیات دی. نو دا اکسیجن به راشي چېرته؟ دا به راشي دلته دې بلډ ته به راشي. سمپل موږ وایو چې دا به دلته لاړ شي دې بلډ ته به راشي. ټیک شو؟ ځکه دلته خو اکسیجن لیول څه کم و که نه، نو دا به دې رګونو ته راشي. او دلته د کاربن ډای اکساید لیول کم دی او دلته ډېر زیات سیوا دی، نو کاربن ډای اکساید به د دې ځای نه راشي چېرته؟ دې الویولای ته. ټیک شو که نه؟ نو چې کله دې الویولای ته کاربن ډای اکساید راشي، کاربن ډای اکساید دې الویولای ته اوس راغی، دې ته راغی، نو دا به داسې راشي دې ته برانکیولز ته، برانکای ته، ټریکیا ته، او بیا لیرنګ سپیرنګس او موږ به واپس رابار کړو. موږ چې ساه والو واپس چې رابار کړو نو په دې کې کاربن ډای اکساید بیا ډېر زیات وي. ٹھیک شو؟ او چې کله موږ دننه کو نو کاربن ډای اکساید چې کم دی په دې کې کم وي. چې کله موږ ساه اخلو ځکه خو فرش ایر دی، پای کې اکسیجن لیول ډېر زیات وي. صحیح ده؟ نو دلته سمپل ډیفیوژن کیږي. د ډیفیوژن پروسس په ذریعه باندې چې کم دی کاربن ډای اکساید به د الویولای نه چېرته لاړ شي، د کاربن ډای اکساید به د کیپیلریز نه الویولای ته راشي او اکسیجن چې کم فرش ایر دی په الویولای کې موجود دی، هغه اکسیجن به لاړ شي کیپیلریز ته. نو اوس یاد ساتئ دې ځای ته چې دا کوم بلډ راځي که نه، دلته دا کوم رګ اوس دلته راوتی دا کیپیلري واپس دا رګ راغلی دی ته د دې نه ګیر چاپېره تاو شوی د الویولای نه اوس واپس راوتی دی. نو دلته چې راتلو دلته پکې ړومبی چې ورته راننوتو نو دلته پکې اکسیجن سیوا او کاربن ډای اکساید پکې اکسیجن پکې کم او کاربن ډای اکساید پکې ډېر زیات سیوا و. دلته پکې وګوره اکسیجن کم دی، فرش ایر خو موږ لا نه دی، خو لا فرش ایر نه دی اخیستی، خو چې کله د الویولای نه راپاس شو الویولای اکسیجن ورکړو نو اوس دې ځای کې کو تاسو وګورئ دلته فرش ایر دی، دلته اکسیجن لیول په دې بلډ کې سیوی او کاربن ډای اکساید به پکې کمی. ځکه دا محصور باندې راکړی چې تاسو ته پته ولګي چې په دې کې اکسیجن لیول ډېر وي. نو دا بلډ به اوس واپس ځي لیفټ ایټریم ته به ځي، بیا لیفټ وینټریکل ته، د هارټ ته به ځي او بیا هغه په غونډ باډي کې فرش بلډ به خورئ، اکسیجن والا بلډ به غونډ باډي کې خورئ. نو یاد ساتئ ګیشیس ایکسچینج چې کوم دی داسې کېږي. ټیک شو؟ انهیلیشن دوان کې په الویولای کې فرش ایر وي او اکسیجن چې کوم دی دلته های وي، کاربن ډای اکساید به فرش ایر کې به کاربن ډای اکساید لو وي. ټیک شو؟ او ان د سیم ټایم موږ خبره کوو په کیپیلریز کې. په کیپیلریز کې به څنګه وي؟ د تاسو ته ما اوس یو پیروي وي په کیپیلریز کې چې کوم دی نو اکسیجن چې کوم دی دا به لو وي. ټیک شو؟ چې کوم کیپیلریز د دې نه تاو شوي وي او کاربن ډای اکساید چې کوم دی نو دا به های وي. نو دلته به سمپل ډیفیوژن پروسس وشي او ډیفیوژن پروسس په ذریعه باندې به چې کوم دی ګیس د یو بل سره ایکسچینج شي. ته وګورئ د یو بل سره ایکسچینج، د یو نه یو ته لاړی، د بل نه بل ته راغلی. چې کوم کې ډېر و هغه ډېر نه کم ته لاړی و، هغه کې هغه چې کوم ډېر و هغه د هغې نه الویولای ته راغی. ګیشیس ایکسچینج سمپل وشو. نو دا چې کوم دی سمپل ګیشیس ایکسچینج و. موږ به بوک تاسو ته ما ویلي مو چې یاره موږ به کوشش کوو چې موږ یو ټاپک څه نه پاتې کېږي، موږ به بوک یو ټچ هم ورکوو. ایر پیسج وی موږ ویلې وه پریویس لیکچر کې، خو د هغې موږ بوک ریډینګ نه و کړی. ټیک شو؟ نو هغه تاسو ډېر ایزي دی د هغې بوک ریډینګ چې کوم دی سمپل موږ لږ کوو چې یاره موږ نه پکې څه پاتې نه شي. ټیک شو؟ سټارټ کوو موږ د ایر پیسج وی نه. when air enter the body it passes through connected tubes to reach the lungs. After gaseous exchange air moves from the lungs to outside to same connected tubes. These connected tubes are collectively called the air passageway. It consists of nostril and nasal cavity, pharynx, trachea, bronchi and bronchioles. دې باندې ما پوره خبره کړې، دا ما تاسو ته په previous lecture کې ویلو. Two openings are external nostrils lie on the ventral side of the head. They allow the air from the outside into the nasal cavity. Here air is warm, moistened and dust freed by the hairs and mucous membrane of the nasal cavity. پوز ته لاړ شي، ګرم شي، ډست فری شي، دا موږ ټولې خبرې په دې باندې کړې وي. The nasal cavity leads into the pharynx which is about 4.5 inches long muscular passageway. It is also lined by the mucous membrane. او nasal cavity کې چې کوم دی نو mucous membrane دا تاسو ته ما خبره کړې mucus په دې کې موجود وي. دلته چې کوم دی تاسو ته یو انفارمیشن لیکلی چې موږ له پکار دي چې موږ په پوزه باندې ساه اخلو دا هیلدي وي او په خوله باندې چې ساه لې دا ان هیلدي وي. نو یاد ساتئ په پوزه باندې ساه اخیستل دا ځکه هیلدي وي
چیرې تاسو ته مې اوس ته په خوله باندې ساه وایي نو په پوزه کې چې کوم فلټرز وو ایر وو او کوم میوکس وو نو د هغې نه به اوس دا نه پاس کېږي دا به ډایرکټ ځي فیرنګس ته. اوس دلته به تا یو فلټر ورته کم شو پوزې والا فلټر ورته کم شو نو ته یو څیز د هغه 45 فلټرونه پاس کړي او بل د چې کوم دی د 3 فلټرونه پاس کړو چې 45 فلټرونه د یو څیز پاس کړی خو به ډېره صفایي چې څوک په پوزه باندې ساه اخلي نو هغه ساه ډېره صفا ځي لنګس ته نو په دې وجه باندې په پوزه باندې ساه اخیستل پکار دي ځکه چې دلته ورته په پوزه کې کافي فلټرز لګېدلي دي. ټیک شو. ها په پیرنګس کې چې کوم دی اډینایډز دی او ټانسلز دی لیمفیټک سیستم او دې باندې ما خبره کړې وه په لیکچر ټایم کې. بیا لیکلي چې د ایر مووز فرام د پیرنګس ټو لارynx are wise box. It's around the upper part of the trachea. The cavity of the larynx is also lined by the mucous membrane. At the back of the pharynx are two passages, one open into the esophagus on the dorsal side and the other open to the glottis and to a trachea. And the ventral side, the glottis is guarded by a lid-like structure called epiglottis. Epiglottis باندې ما خبره کړې وه دا یو lid-like structure دی یو سر په شان دی او دا چې کله موږ swallowing کوو نو دا بند کړي دا ear passage way بند کړي دا glottis بند کړي دا لپاره بند کړي چې یاره ته خوراک چې کوم دی هغې ته په غلطۍ کې لاړ نه شي. دې باندې ما پوره ډیټیل سره خبره کړې وه. The larynx opens into a tracheal windpipe. It is tubular structure. It lies ventral to the esophagus and extends to the chest cavity or thorax. The inner surface of the trachea is ciliated and secrete mucus. Ciliated باندې ما خبره کړو چې د کې cilia وي mucus secrete کوي او cilia کار دا دی چې هغه چې مطلب mucus سیول شي نو هغه بهر ته راوباسي ځکه دا موومنټ کوي. This helps to filter moisture and warm the incoming air. The trachea has 16 to 20 C-shaped cartilaginous ring which prevent from collapsing and keep the passage of air open. تاسو ته ما خبره کړو چې په دې کې 20 نه 16 نه 20 پورې یو کارټلیجینیس رینګز دي چې دا کولیپس نشي او مطلب دا ایروي اوپن وي. صحیح ده. Inside thorax the trachea divided into two bronchi called bronches divides into two branches called bronchi. Each bronchus enter the lungs as its own side. The bronchi also possess the cartilaginous ring but smaller than those of the trachea. Each bronchus on entering the lungs divides and subdivides progressively into smaller bronchi. When the smaller bronchi attain the diameter of 1 millimeter or less, then they are called bronchioles. Bronchioles have no cartilage. Bronchi او bronchioles کې خلک اکثر ډیفرنس تاسو کې په دې باندې خبره کړو چې د bronchi د diameter نه دا راکم شي. د bronchi د diameter دومره راکم شي چې دا راورسي 1 millimeter ته یا د 1 millimeter نه کم شي نو بیا به bronchi نه وي بیا به bronchioles او په هغه کې چې کوم دی bronchioles کې cartilage نه وي. ٹھیک شو. Each bronchiole ends in a duct. The duct open in a cluster of pouches which resemble bunches of grapes. Each pouch is a microscopic structure and is called alveolus. The alveoli are thin wall and provide the surface for gaseous exchange. Their walls are covered with a network of blood capillaries where gaseous exchange occurs. ٹھیک شو. blood capillaries within a gear چاپیره او په دې blood capillaries او د alveoli ترمنځ gaseous exchange کې دا مون خبره وکړه. Lungs باندې خبره کوو. The lungs are placed in the chest cavity. From above and side, lungs are enclosed by the chest wall, while there is a thick muscular structure called diaphragm below the lungs. Each lung is enclosed in a double membrane called pleura. It contains a pleural fluid. This fluid makes the movement of lungs easy. ٹھیک شو. په دې باندې موږ په ډیټیل سره خبره وکړه. د چیسټ چې کوم دغه دی د لنګس چې کوم پوزیشن دی هغې باندې موږ خبره وکړه چې کوم لوکیشن دی کوم پروټیکشن هغې ته میلاو دی په هغې باندې موږ خبره وکړه. gaseous exchange and lungs وړوکی غوندې ټاپک دی لږ ورپسې دی تاسو وګورئ. We know that the alveoli are very thin wall and have a network of blood capillaries, so they are an excellent site for gaseous exchange. The blood which enters these capillaries has a low oxygen concentration, whereas the inhaled air present in the alveoli has a higher oxygen concentration. Therefore, oxygen from the alveoli diffuses into the capillaries. Similarly, carbon dioxide concentration in the blood present in the capillaries is more than that of the alveoli. Therefore, carbon dioxide diffuses out of the blood into the alveoli. Simple diffusion کیږي په alveoli کې چې کوم دی نو carbon dioxide چې کوم دی نو دا کم د اکسیجن ډیر زیات سیوا دی. په الویولای کې اکسیجن ډیر زیات سیوا دی نو اکسیجن ډیفیوز شرطه بلډ ته او په بلډ کې چې کوم دی نو کاربن ډای اکساید ډیر زیات سیوا دی نو کاربن ډای اکساید ډیفیوز شرطه الویولای ته او موږ واپس بهر چې کوم دی کاربن ډای اکساید ډروپ سمپل وی ډیفیوژن کې. ٹھیک شو. دلته یو ټریډ ورکړی دی په هغه کې دا لیکلي چې یاره دا لنګ سایز چې کوم دی د انسان یا د نور ارګانیزم دا لنګ سایز نه دا ډیپند کوي د په سایز باندې کنه چې مطلب اوس ورک څومره کوي سوري د انرژي څومره استعمال کوي. اوس الیفنټ یا چیتا وغیره هغه کې چې کوم دی هغوی لنګز غټ وي ځکه چې هغوی منډه ډېره وي هغوی کار ډېر کوي نو هغوی ته به انرژي هم ډېره پکار وي نو اکسیجن به ورته ډېر پکار وي او اکسیجن خو زموږ لنګز پرووایډ کوي نو چې لنګز څومره غټ وي دومره ډېر اکسیجن به ورته پرووایډ کوي نو بیا به هغه ډېر کار کولی شي. نو چې څوک کار مار ډېر کوي د لیوینګ ارګانیزم خبره کوم نو په دې کې دوی ورکړي چې یاره چیتا شو یا الیفنټ شو د هغوی به لارج لنګز وي ځکه د هغوی سایز هم سیوا دی او هغوی ته انرژي ډېره پکار ده او انرژي هله جوړېږي چې ستا په باډي کې اکسیجن وي او اکسیجن زموږ باډي د څوک ورکوي لنګز ورکوي نو هغوی د الیفنټ او د چیتا باډي له به بیا دغه ډېر پکار وي. دا نننی ټاپک وکړو تاسو ته په دې کې څه مشکلات وي انشاءالله څه مشکلات به پکې نه وي کو بیا هم څه وي نو تاسو بالکل په کمنټ باکس کې کوېسچن کولی شئ.